علیکم ورحمت الله وبرکاتو دا پیغام ټیوی ګران قدرمنو کتونکو زه ستاسو کوربا وحید خان په مرسته پروګرام په یو بل اپیسوډ کې تاسو سره کلی وایم قدرمنو کتونکو مرسته پروګرام د داسې خلکو لپاره شروع شوی دی د پیغام ټیوی دا یو سخت خبرونه وي چې په دې کې دغه خلکو سره موږ لیدل کتل کو تاسو ته خایو چې هغوی انتهایی د مشکلاتو سره مخ وي د ډیر مشکل سره د هغوی روزمره ضروریات چې کوم وي هغه سرته رسوي داسې خلک وي چې هغوی مکمل د الله تعالی په اسره باندې بل څه وسدسچدون نه لري بل څه اسره نه لري هم زموږ او ستاسو د تعاون چې دن محتاج وي نن موږ په الیزو ډاک کې موجود یو دلته هم یو داسې خاندان دی چې د هغې سرپرستی اعلی یعنی مشر چې کوم دی هغه انتهایی ځای په دی او بیمار هم دی مشران چې کوم بچی دی هغه ټول الله تعالی تینا اخیستی دی یعنی ټولو پاتې شوي دي اوس کشران ورکوټي ورکوټي ماشومان بچی شته د هغوی تربیت د هغوی تعلیم د هغوی خرچ خوراک د هغوی علاج او دغه ټول هر څه هم د دې بابا په ذمہ داری دي بابا په خپل باندې بیمار دی آپریشن یې کړی یو ګرده تین هم لره کړې ده اوس یې بله ګرده کې مسله ده پالج ورته هم شوی دی او په پیشه باندې پیش امام دی یعنی عالم دی او په جماعت کې چې د امامتي کوي د کلي خلک ورسره هم خپل وس مطابق تعاون کوي داسې نور خلق هم ورسره کوي خو هغه ویل کېږي که نه چې د یو کور نه بل کور نه آبادیږي نو که د کلي خلق د دې علاقې ځان له خپله غریبي وي نو هغه به څنګه د بل یو وطن نه هغه کسا یا لس کسا کورمه چې د نو هغه ډاب کړي د هغې خرچ خوراک به پوره کړي انتهایي د مشکل سره دا خاندان مخ دی د دغه مولانا صاحب سره ستاسو لیدل کتل کو باقي کیسه به راته هغوی کوي چې څومره زیاتو مشکلاتو سره هغوی مخ ګرانو قدرمنو کتونکو بابا سره موجود یم او دوی سره به خبرې اترې کوو بابا باندې چې کومه دی په پیشه باندې امام دی ماشاءالله عالم دی او بله دا چې کله راتللو نو کلي خلق هم راته وی چې خلک هم ته ډېر زیات خوشحاله دي په دې کلي کې امام دی خلق ورسره ډېر زیات مرستې هم کوي خو بیا هم انسان عجزه شي ضعیفه شي نو مشکلات ډېر شي بیا شاته کوړمه وي د هغې ساتنه د هغې پالنه ډېر زیات ګران وي څومره ګران وي دا خو دوی ته پته ده په دوی باندې تیریږي چې څومره مشکل سره دوی دا خپل کورمه چې دنو ساتي نو دوی سره خبرې اترې کو تاسو لږ راته خپل نامه ووایئ زمونږ کتونکو ته زما نوم مولانا رسول شاه صاحب دی په رسول خان باندې اکثر بعض ځینو کې مشهور یم دا څومره وخت نه تاسو په دې کلي کې دې کلي کې زما 2 کاله وشو دا ستاسو په لار راتللو ملګرو راته وی چې د دوی بیماری هم ده څه تکلیف دي تاسو زما خو بیماری 15 شپږو کالو نه ده ته شمې ته زه واخو کله به بندې شوې کله به آزاد شوې بیا په دې لوی اختر نرو د ورکوټ اختر نروستو بیخي بندې شوې ما ته تکلیف دا غینه سی واشه بیا لاړه ما د هسپتال ته د هسپتال کې کله مال هغه دغه وکړو چې ستا په مسانه باندې وخره او د دې وجه نه به ته آپریشن کې بیا ما ټیک ده بس چې څنګه یې خو اوس کار وکړي ځکه چې ماته تکلیف دی زما ته ډېر غټ تکلیف دی نو د هغې بیا ماته دغه راکو وخت یې راکو او د هغې وخت نه وروسته بیا بیا ورغلم بیا زما د بر پریشر او دا نور شوګر او د دې دغه ټیسټونه وکړل نو شوګر نه خو الحمدلله زما دغه پاکو هغه پاک راووتو صرف د پالج مسله وه نو دا 4-5 کاله کېږي په دې یو طرف باندې پالج هم په ما باندې حمله کړې وه خو دا د تشمو تیر شکایت مې دا ډېر وخت نه و خو کله به بندې شو کله به آزاد شوې دلته د غریبۍ وجه نو ما به آپریشن ته زړه نه ښکاو ځکه د دې نه مخکې ما بل آپریشن کړی شیراج صاحب لاله کړی وو دې ګردې دې زما دا ګردا چې کوم ونه په دې کې ویل کاڼی دی که څه دی هغه بیا شیراج صاحب په دې هسپتال کې بیا هغه هم نه کاوه خو بیا ما ورته سوال وکړو څه کسانو پسې سوال لبوتو شیراج صاحب مال آپریشن وکړه ځکه نه ماته تکلیف دل را باندې راځي نو بیا هغه مال دا آپریشن وکړو نو هغه ګرده زمانہ د چپ طرف ګرده چې کم دانو دای لړکړې د مکمل نشته یو ګرده روان یو ګرده را دای وشته دی یو نشته
او اوس را باندې دا شکایت راغې نو داغه دوه جن ماته په تکلیف وو دا خلکو راته وی چې د مولانا صاحب دوه بیبیانې او دوه دی یو مشره دا او یو کشره دا دا مشر بچی چې کومونو مشران چې کومو هغه یو په دې خاره اسکول کې وو دا قشانتي وړه وو اسکول لته و راغې او بیا خلکو ته جل وی کڅ وته وی هغه یې پیغام دا وکړله بیا د هغې نه هغه یو شوغاروز بیماری وکړله او په دویم شوغاروز بیا په دغه ښار هسپتال کې په حق باندې ورسېده بیا په هغه پسې چې بل ورور یې وو دا هغه چې کله موږ هغه راوړ د شپې مړی م راوړ د سهار هغه موږ په کټ کې ښودی نو هغه راپاڅېد ول عبدالله د هغه مشر نوم عبدالله و نو هغه نارمال بچی په قلار پرېده وه لکه سترګې پټې شوي دي داسې خو مته نه ویل چې پات شوی دی که نه ما چې هسې نه ده باندې بیا چې کله هغه نه صبرېده کوتې چې کله یې د مخ نه وله څادر الله بابا دا خو مړ دی مال بچی د الله د طرفه حکم دی او بس د الله حکم باندې به موږ غاړه کړو بس په هغه باندې څه چلو شو او شاته وولېده بیا د هغې نه وروسته هغه ذاب و د ډېر وخته حتی د دې پورې ذاب و چې موږ هغه خخم کو بېرته ته راملو او دغه پورې هغه ذاب پروت و بیا د هغې نه د هغه په دماغو کې پرخ راغې او پس د هغې نه وروسته د خپلې بیمارۍ نه راباندې ځي راځي کله یوه بیماري بچي دې ټول پاتې شوي څو بچي دې پاتې شوي اووه بچي اووه بچي مې په پاتې شوي موجوده چې اوس کوم بچي دې څو دي زما درې لکان دي او پنځه جینکۍ دي موجوده او دوه جینکۍ وتلې دي اووه جینکۍ دي دوه وتلې موجوده چې کوم دي هغې کې مشرې لور ده که هلک دی دا مخکې اوس چې کوم موجوده دي اوس د دې مشرې لور ده او هلک چې کوم دی اسکول ته ځي مدرسه اسکول کې دی دا وقاص نومې دی د په شپږم کې دی په ښار هایي اسکول کې داخل دی هلته ځي راځي بل ورور یې هم شپږم کې دی دواړه او دا پکې مشر دی او هغه کشر دی هغه په هغه مدرسه کې د پجې په مدرسه کې سبق کوي دا ماته بچیه زما پیشه امامت دی زما پیشه علم دی تاسو خو یو تن علم وکړئ او اسکول مه پرېږدئ چې تر څو پورې زه ژوندی یم نو تاسو د لباس او د کتابونو خصمانه به الله کوي ځکه الله وعده کړی دا وما من دا بتین پیل ارض الا علی الله رزقها په مخ د ځمکه باندې هیڅ یو زنده سر نشته چې هغې له الله رزق نه ورکوي رزق به الله ورکوي او زه به تاسو له د جامع او د هر څه بندوبست به له الله کوي زه یې نشم کولی نو ته خو سبقونه مه پرېږدئ اسکول نه مه پرېږدئ او دی په کور کې ترجمه هم کوي دلته د جومات کې یو قاری دی د هغه نه قرآن هم یادی سبق وایي محمد استان نومې دی دا چې موجوده کوم کور کې تاسو ناسي دا تاسو خپل لګ د بل چا دی دا د حاجی صاحب دی د خپل پردې دی خپل نه دی خپل کور نه لري خپل کور نه لرم نه خپل کور نه شته خپل کور خو وس دغه چا خانځي باجی ګلې دغه درې سي رزه دغه کړه دی او زما او خې دی هغه لاله جوړي خپل وس مې من کیږي اگر په کې مصریم دی په خپل باندې هغه لاله جوړي هغه ماته ویل چې مولوی صاحب زبې دی خپل خورین نه لدا کور جوړ کوم او هر څونه خرچه چې پیراله ما بچیا چې څنګه دې خوښي هغه شانتې وکړه خو ګوره زما خو وس نه کیږي بیا دا بچی مې بیا سبا ما بیا یې څه خبره وکړه ما ورته ټوکه کړه مال خورینې دې خپل دي کو بیا یې پکې تړې وکړه خرڅه یې پکې قرضه چې کوي که نه ما ورته دا خبره وکړه هغه وایي چې نه نه دغه شان نه کوم زه چې کله دې وس وشو راوي مال بچی چې وس مې وشو در کوم به خامخا به در کوم ځکه چې ستا حق دی تا ځان ملک خواري دې وکړه دا دوه درېش وخت هغه په دا کور باندې ولګولې اوس پکې دوه کمرې برابرې کړې دي نو نن یې پکې ګاډرې ورته خېجولې او بانس به وخېجي نو سبا په خاور او یاد غوارته نو زه دا سامان مې راټول کړی دی بیا به زه مال ته کړه به وړم قدرمنو کتونکو مولانا صاحب سره یو یو نو دوه نو درې نو څلور نو پنځه نو شپږم نو هو غمونه چې دي نو مولانا صاحب سکلی دي یعنی و غمونه به تیر شوي دي او کدا د سیام انسان زمانه نه خیال کده وم غمون نه پس هغه روخ پاتې شو خو الله تعالی ورته علم ورکړی دی د علم هغه نور دی دوی په سینه کې چې الله تعالی رحم دی دوی چې دنو روغ دی په لحال وسه پوری خو مسئله چې کومه دغه دا چې بیماری سره مخ دی یو ګرده تینه وسته شوې ده اوس موجوده بل ګرده کې چې تکلیف دی و ماشومان نو سمشته دی دغه تعلیم دی دغه مدرسې ته پکې دی دغه خرج خوراک دی مولانا سے پخپل دلته په جماعت کې امامتی کوي خو حالت لیدې شي چې دی په دې حالت کې سي امامتی وکي کې دی شي بده کې کله یو امیر سے توای چې ځان نه شمه ته مخ کې شکل بل امیر سے توای چې ځته مخ کې شه خو کور چې کم دی اغا هم خپل نه دی او خو ور لکور جوړي چې ځکه لر سره پیسې وشو نو رابه کینو
دا اوس پته نه چې مولانا صاحب سره پیسې کله کیږي خو لا زه دا ورته خبره ښه کړې چې خورین دي خپل لیکه بیا ورسره سکی هغوی پوه شو کاری چې دن پوه شه دا د دوی هغه داستان دی چې نیمګړی راته بیان کو لا نیمګړی چې دن پاتې دي د نیمګړی به ته نور هم تپوس کو زمونږ د پروګرام مقصد همدا وي چې داسې خلق چې هغه زمونږ معاشره کې موجود دي او زمونږ ورته نظر نه دی چې دې خلکو ته مونږ خپل مونږ خپل هم او ستاسو هم نظر را وګرځو چې دا خلک ستاسو سترګو د لاندې شي چې په دې معاشره کې داسې خلک هم شته چې هغه انتهایي د دومره زیاتو مشکلاتو سره چې دین مخ دي د دوی ډېر په مشکل سره به د خپل کور هغه روزمره ضرورت چې کوم دی هغه به پوره کوي او دا به ته پوښتنه هم کوم مولانا صاحب دا چې کومه خرچ خوراک ستاسو موجوده لګي ضرورت چې کوم دی دا څنګه پوره کیږي دا په دې طریقه باندې پوره کیږي بچیا الله دې ستاسو په عمر او ژوند کې برکت واته چې کله دا اوړی را نږدې شي نو زه په دې علاقه باندې ګرځم بعضې کسان یې په خپله راته وینا وکړي مولوی صاحب موږ دله یا پنځه دړې یا دوه دړې دانې ښودي چې پسې راشه نو پسې ورشم هغه ته راوړم په دې ټوله علاقه کې لکه د دې ځګي نه واخله د بتایي پورې او یا د هغه برانپوره پورې نو دې ځایونو پورې په دې علاقه کې ګرځم څوک دړې څوک دوه دړې څوک من په کې راکړي لکه اوس مکمل من دانې یا دوه منه دانې مال امیر ملک راکوي هغه په ځان یو قسم له دغه قلنګ تړلی خامخا هر کال یې دغه دوه منه د غنم مال هغه راکوي دا شاهجان پلار د خدای وبخي دا صوبهدار شاهجان نو نه د پلار د خدای وبخي محمد عراجي صاحب د به مالا په پابندۍ سره یعنی من دانې هر کال یې راکولې خو چې سږ کال یې هغه وپات شوی دی نو نه شاهجان او نه صاحب دغه سپارو دغه نه دی کړی دی چې کنه یار مولوی صاحب ستا له منګه یا زکاتی ښه یا غږ یې نه دی کړی او محمد یار حاجي صاحب چې ژوندی و نو په هغه ځای کې به یې زمیندارو له بیا ډکي وویل د ونو نه ام مال به یې دلته په زمیندارو باندې را وړه دا راته وایي مولوی صاحب چې موجوده کوم چلو هغه د خرچ خوراک خو دانی درته یو بل درکې خو ماشومان دي د دوی تربیت کوي تاسو سکول ته ځي مدرسې ته ځي کپڑا پیزار لګي کله کله بیماری کی ډاکټر ته به ځي علاج به کوي دا څنګه برابري دا بچیا دې خبردار تا ته ما مخ کې ویل چې په دې علاقه کې زه وګرځم دانې راټولې کوم نه چې کومې زما د خوراکي نو هغه د خوراک د پاره ځان له واړه پاکي او کی دي د سټاک ځان له کی دي د کاله پورې یا دغه پورې هغه یو چې کوم اضافه وي نو هغه زه ویسم بازار ته نو هغه خرڅ کوم هغه نه چې څه پیسې راشي نو هغه پیسو باندې بیا دې وړوله چې ګوړه خرچه وغیرہ هغه ته دغه کوم څه په هغه خرچه باندې ما ته حساب معلومی چې را دونه ګوړه لګي او دونه دغه لګي کنه هغه حساب باندې هغه پیسې جدا کوم نو هغه بیا د هغې خرچې د بیماری په حالاتو کې خو د چا دغه نه یا اکثر راسه خلک تعاون وکړي پیسې میسې را دغه کې بیماری د ماشومانو یا هیڅوک بوزي زه ته خبر نه یم بس بوزي او علاج ولو کی په دغه دغه باندې هغه په دغه طریقه باندې کی مولانا صاحب دا چم چې ماشومان وینو خامخا دغه د پاره سي را دي لري تاسو الله تعالی در باندې نعمت کړې ده خو ډېر رستو هغه په سپینو ډکو باندې الله تعالی تاسو ماشومان در کړی دوی د پاره سي را دي لري س علم کی ډاکټران جوړ شي انجنیران دغه رنګ د معاشري خوګړي ته جوړ کړي زما د دې لپاره اراده دا چې زما کومه پیشه ده کوم علم دی علم دی ځکه چې حدیث مبارک راځي عالمی فریضت علی کل مسلم و کل مسلمت علم په هر مسلمان باندې فرض دی نارینه او زنانه باندې چې د حقوق د مور او پلار او د غرنګ د اقربا او د غرنګ د مسلمانانو د گاونډیانو حقوق په علم سره وپیژني چې علم سره نه یو علم یو رڼا ده او دوه قسمه علم یو د سکول علم ځکه چې سکول علم نه وي نو هغه هم بعض ځایونو کې بیا هغه حالات نشي پیژندلی ډاکټر دغه نشي پیژندلی یا نور داسې ځایونو ته لاړ شي چې هغه ځایونه دی نشي پیژندلی نو اسکول هم زما دا خواهش دی چې اسکول هم د لسم دولسمه پورې ووي که بیا د دې هلکانو بیا خپل خواهشات وي څوک ځان ډاکټر جوړوي څوک ځان انجینیر جوړوي څوک بل څه جوړوي څوک بل څه جوړوي نو هغه بیا د دې خپل خواهش دی خو زما خواهش علم دی چې دې علم وکړي قرآن او حدیث ووي او بیا خلکو ته لکه زما په شانتي انشاءالله زما په دې علاقه کې په دې وطن کې تقریبا څلور زرو یا د دېونه به زیات شاګردانی هغه اوس ځای په ځای باندې ځنې و پات شوي دي او ځنې لګیا دي چا مدرسې جوړې کړې دي څوک خپلو بچو ته سبقونه وي څوک اسکولونو کې استادان شوي دي لګیا دي اسکولونو کې استادان شوي دي په عربیاتو باندې دي بعضې په نورو دغو باندې دي
نو هغه په اسکولونو کې استادان شوي دي. زما بچیا چې سباله دغه د کماته چې دا شاګردان زما دعاګانې کوي او دغه کوي، نو سباله به تاسو هم شاګردان یغه به تاسو ته دپاره دعا کوي. تعاون به نسي زما ډېر شاګردان داسې دي چې تنخواه واخلي مال پکې 200 روپۍ خامخا راکوي، وایي دا والا ته پې خپله غریبي وکړه خپله دغه یا لاله څه شی والي لکه غوړي لاله واخلي یا لاله چینی واخلي، وایي بچیا دا استادي دا ځان سه ویسه لکه ډېر داسې دي که نه چې هغه شاګردانو کې هغه زما سره دغه تعاون کوي. خطرمو کتونکو مولانا صاحب خبره ترې تاسو اورئ چې شاګردان ورسره هم تعاون کوي او بل الله تعالی ورته علم ورکړی دی. دغه هغه فضیلت دی چې 4000 شاګردان دوی لري سبکې پاتې شوي هم دي. انتهایی مشکلاتو سره مخ دي دا چې مونږ کوم ځای کې موجود یو شاته تاسو ته د خاورو دا دیوال به ښکاري، همدا د خاورو آبادي ده. لرګي هم چې کوم دي عام ده، دې ځای چې کوم توتان شنډۍ وغیره کوم لرګي وغې نه جوړه ده، انتهایی ګرمي ده. ګرمۍ هم تاسو ته احساس کېږي چې څومره ګرمۍ کې دوی سره چې در مونږ ناست یو. دا خو مونږ ورسره چېرته 15-16 منټه یا دا نیمه ګنټه به یو، خو د دوی هم په دې ګرمۍ کې هم په دې سختو هم په دې مشکلاتو کې چې د نو ژوند دی. بیماری هم دا یو خو انسان وي ضعیفه شي، نو بیا غوږونو باندې کمزوری شي، په نظر کمزوری شي، نو هماغه شان ده په نظر کمزوری په غوږونو کمزوری. یو ګرده چې د نو هغه ډېر پخوا خرابه شوي دی، لر کړی ده تې اوس بله ګرده کې چې د نو تکلیف دی، هغه د علاج صحیح وس نه لري چې علاج سمو کې پراپر علاج وشي. دغه شان ماشومانو تربیت دی، د هغې سوچ دی ورسره، د هغې وس نه لري، کور هم پردی. نو اندازه تاسو لګولی شئ چې څومره مشکلاتو سره مخ دي، او اندازه لګول آسان وي خو هغه چې په چا تیریږي هغوی ته پته لګي چې څومره مشکلات. ځکه ویلي چې کومه ځمکه باندې اور بلیږي نو سوځي هغه. د دوی د ماشوم یا ماشومي لور سره هم پکې خبرې کوو چې هغوی سوایي چې هغوی دوی خو چلو د کور سربراه دي، نو خپل مشکلات ویل چې ماشومانو ته کوم مسلې دي، هغوی څومره ارمانونه لري د خپل را روان وخت لپاره. جی قدر مو کتون کو د مولانا صاحب دا زوی دی، یو مشره بلشته خو هم د دن لګ معمولی شانې غټه غه مدرسه کې داخل کړي تا علم کو دا کور کې کور کار روزګار هم کوي ورسره چې د سکول ته هم ځي. بچی تا نوم راته وایسه نوم دی زبانم دی وقاص. او سویم کې سبق وایي؟ شپږم کې. ماشا الله. او مدرسه سو وایي؟ مدرسه کې هی پس کوم دولسه سپاره مې دولسم. ویری ګډ، ډیر زبردست. بابا خو خپل تکلیفونه وی چې څومره مشکل سره مخ دي، تاسو تاسو نصیحتونه کوي سبق وایي دا به جوړ شي دا به جوړ شي دا به جوړ شي ولې راته نه کوي؟ سر ته وایي ما ته وایي تعلیم کوي وایي سړی بدل جوړ شي. پته ده ورته چې تعلیم څومره ضروری دي. او کله سکول ته لاړ شي نو هغه د سکول چې کوم ضرورت وي پیسونه کپړې هغه کیږي کنه؟ کله کله وی او نه کوي کیږي؟ ولې نه کوي؟ کیږي او کیږي کله داسې سموخوي کپړې پیزار غواړي نو کوي کنه؟ باندې درته کوي هغه غلان نه کوي. او په کور کې بخپله ځان لکو بخپله کوي؟ بخپله څنګه کوي؟ بس پلار ملاله جوړه کټ کې بس ویلا لو غنډي. صحیح ده. نور داسې اکثر ماشومان وي سکول کې هغه سکولون ته راځي نو خ کپړې وي خ پیزار وي روپۍ وي ورسره خوراکونه کوي کړي هغه ته ولې ورته نه کړي؟ ستا سارمان دې څه جوړ شي؟ زه چې زه قاری جوړ شم. قاری څه کې هپس شروع کړو؟ او هپس جی کتون کو ارمان دا دی چې خاري دی او بس یو پښتنه و دا غي سره رنگ زیړ کو بل مې د زکه نه کول چې ما دې سینې چې زړه را ډک نشي. موږ دې پروګرام کې همیشه دا کوشش وی چې نارملی خلکو سره خبرې وکړو، ځکه چې موږ خور سره داسې 15-20 منټ کینو نو داسې نه چې بیا موږ وځو دوی چې دنو دلته جاړي نه. نو ځکه داسې پښتنې نه کوو چې هغه خلکو په زړه باندې داسې دغه لګي چې زړه را ډکې نو. زه د شما موږ د پیغام ډېره شکریا ادا کوم چې دې موږ لا 1000 روپۍ راکې او راتلونکي وخت لپاره هم امید ساتو. په چا جلا پیسې راکړل دي په خپل دواګان کې یاد سات. پیغام ټی وی ډیره مهرباني چې موږ د 4 روپۍ راوستولې. الله دې هغه سره مدد وکړي. موږ د مومن دې موږ ته به راستایو.
مولانا صاحب د مشکلاتو ذکر خوش او زمنګ د پروگرام مقصد هم دا وی چې تاسو رنگی خلق چې کم وی دا غوی سره کینو دا غوی غ تکلیفونه د کیمرې په نظر باندې خلقو ته اورسو او تاسو ته هم ساجیبه لګي کې دې شي چې ډیر خلق نورم وی چې هغه ته هم دا ساجیبه لګي خو زمونږ دغه غرض وی چې ځا الله تعالی مونږ ته دا وسره کړی دا داسې قسمه خدمت کولې شو مونږ به دا وکړو ځینو خلقو ته الله تعالی وس ورکړی وي د مالی تعاون خلقو سره کولی شي هغه خلق هغه کې نو تاسو سره هم خلق لګیا دي تعاون در سره کوي او تاسو په سکرین باندې خلق ګوري هم که دوی خلقو ته سوای څه د تعاون لپاره اپیل کوي اصل خبره دا ده چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر الناس من ينفع الناس بهتر په خلقو کې هغه کس چې هغه خلقو ته خیر ورسوي او بل ځای کې الله جل شانه فرمایي وما انفقت من نفقت فان الله به عليم څوک چې پچا باندې انفاق کوي د الله د رضا لپاره نو هغه باندې الله عالم دی الله جل شانه دا غي موافق هغه له اجر ورکوي که په دنیا یې ورکوي او په آخرت یې ورکوي هو چاله په دنیا ورکوي او چاله په آخرت باندې ذخیره جوړه کی الله جل شانه دا غي زره الله جل شانه جناب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خواهش هم دا چې زما په امت کې د شخصیت دي چې هغه خلکو ته پیدا ورسي ځکه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم واقعیتونه تاسو معلومه وي معلومه وي دته چې هغه یو بوډۍ دا غه د وجنا د مکه د خار نه وته او بیا نبی علیه السلام دا غي سره مرګره شو په لار کې دا غي سره غوټه وا غوټه ته نبی علیه السلام په اوګه باندې واخیسته سزا پورې وی وړه بیا هغه بوډۍ ورته وویل چې بس بچی مال دا راکا بیا ورته وفرمل هغه بوډۍ ورته چې ته څه وکې هغه وایي چې ما څه کې پرېږده بس ستا سره مې امداد وکړو او دا غوټه مې سر راوړه اول ته څه وجنه دې ښار نه ځې نبی علیه السلام ورته وفرمایل هغه وایي چې زه له دې وجنه ځم چې په دې مکه کې یو هلک پیدا شوی دی او خلک بې دینه کوي نعوذ بالله من ذالک یعنې نور څه یو خدای ته خلق را بولی او زمونږ نه ډیر خدایان پاتې کیږي په خو خدا جهالت او کذر تخپل واقعات بیان کم کنه شاول ارشاد توحید و سنت مونږ د الله د وحدانیت خبره کوله خلق به مونږ راغون شو مونږ به والو ټکولو به مونږ وته چې دا اولیاء الله چې کوم دي دا د اولیاء دي دا د الله دوستان دي لیکن دا د چا حاجتونه نشي پوره کوله حاجتونه صرف یو الله پوره کوي او د یو الله نه غواړي او دغه شانتې بندګان ځان جوړ کړي لکه څنګه چې د اولیاء کرامو ځان اولیاء د الله دوستان یې ځان جوړ کړي دي نن هغه دا مزارونه پی جوړ دي او د وجنا نو نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې ته د چا نه ځې هغه شخص خو ځې ما اته چې د چا نه روانې وایي چې بیرته هغه په هغه سات باندې ایمان راوړ او بیرته راواپس شو مکې ته ایمان سره بیرته مکې ښار ته راغله نو تعاون په باره کې وته دا ویم چې څوک د چا سره مدد کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواهش د تمام امتیانو په نظر باندې نبی علیہ السلام په نظر کې چې ما امتیان دې داسې جوړ شي چې خیرخوا جوړ شي یو بل سره تعاون وکړي مرسته وکړي یو بل سره امداد وکړي جی ګران قدرمنو کتونکو مولانا صاحب سره به زموږ خبرې روانې وي دا غرنګې دا خپل تکلیفونه سختې چې کوم مشکلات دي هغه تاسو وکړه لوه موریدل الله تعالی زړونه د غوښې نه پیدا کړی دي او خلک وایي زړه ډېر سخت وي خو زما په خیال کې داسې خلکو سره خلک کینی او د دوی خبرې واوري نو هغه سخت زړونه چې کوم وي هغه هم نرمیږي هغه هم انتهایي هغه کیږي خفه کیږي داسې زموږ دا پروګرامونه چې کله موږ شروع کړل نو څه خلکو زموږ سره په هغه وخت مرسته کړې وه چې زه تاسو دا خلکو خواله ځئ مستحق خلک ګورئ زموږ ورسره د تعاون هغوی ته رسوئ بیا چې کله پروګرامونه مو چلېده نو څه خلکو د نورو خلکو لپاره مرستې وکړلې چې زموږ د تعاون هغوی ته ورسوئ موږ رسولو او بیا یو کس داسې و چې هغه وایي چې زما څه زکات دی دا داسې قسمه خلکو ته ورسوئ زما په خیال د ټول مستحق خلک هم دوی دي او نن دا هغه کس هغه امانت د مولانا صاحب ته چې موږ اول کو دا یو کس را کړو او خاص تاسو په شان خلکو لپاره چې دوی ته چې دین ورسوي مزور کې الله دې قبول او مزور کې الله دې ولادت دې وزونه ورکي حکم چې امداد زما سره کړی دې ټول مسلمانانو سره څوک امداد کوي نو کاغه کافر ولې نه الله دې دغه حاجتونه او ضرورتونه د خپل خزانو نه پوره کوي الله دې دغه سره امداد وکي څوک چې چا سره امداد کوي او په امداد باندې الله خوشاليږي دا الله نبی په خوشاليږي ځکه ډېر موخو کې نبی علیه السلام داسې مرستې کړې دي چې هغه نبی علیه السلام خپل کور نه رزق را ایستلی دی او خپل ځان یې وږی پریښی دی
خواغو ته هغه رزق ورکړی دی. لکه یو واقعه کې راځي، نبی علیه السلام سارا ته تللی و چې کله راغی نو حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته وفرمایل چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستاسو لپاره ما هلته د غوښې څه پوټی ښودی دی، هغه راواخلئ. کله چې نبی علیه السلام ورغی د هغې نه ګټه جوړه شوې وه. بیا نبی علیه السلام ورته وویل چې کور ته خو څوک نه، دلته یو مسافر راغلی خو نور څه نه و. ویل ما ورته وویل دا ما ستا لپاره ښودې وه چې نبی علیه السلام که چېرته راشي نو وږی به وي، دغه به وي تکلیف به وي ورته د لوږې نه. نو نبی علیه السلام ویل چې دا دې ښه کار نه دی کړی، ځکه چې تا پردی حق بله د هغه مسکین حق و تا به هغه نه ورکړی وې. د هغې نه الله جل شانه مونږ او تاسو ته خو دغه معجزه وه چې الله جل شانه نبی علیه السلام ته وښودله چې انفاق په سبیل الله کې نه ورکولو کې دومره تاوان دی او په ورکولو کې څومره ګټه ده، چې هغه به الله ته او د الله نبی ته معلوم وي چې الله په هغې باندې څونه خوشحالیږي. ځکه الله پرما ما انفقت من نفقتین، چې الله جل شانه تاسو څه یعنی خرچه کوي یا څه نظر هم منلی دی، په هغې نظر باندې الله عالم دی. او چې کوم نظر تاسو ورکوئ یا کوم منښت تاسو کړی نو خالص د الله د رضا لپاره کوئ، چې بل څوک پکې شریک نه وي. ځکه ان شرک لظلم عظیم، الله وایي شرک ډیر لویه ګناه ده. نه بل چا په نوم باندې نه، صرف د الله په نوم باندې د هر مسلمان سره مرسته کولی شي، بلکې د کافر سره هم شي کولی. ډیره موقعو کې داسې شوي چې نبی علیه السلام د اخلاقو نه په دې خبره متاثره شي، نبی علیه السلام سره امداد کړی دی، هغې چې موږ ورسره دښمني کوو دی زموږ سره امداد کوي. نو د هغې وجه باندې هغوی ایمان راوړی دی، الله پاک جل شانو هغوی په ایمان باندې مشرف کړی دی. ګرانو قدرمنو کتونکو، مولانا صاحب خبرې اترې تاسو اورېدلې کتلې مو، او یو خبره پکې زه ضرور اټ کوم چې دوه قسمه حقوق دي. یو ته حقوق الله ویلې کېږي، بل ته حقوق العباد ویلې کېږي. حقوق الله مولانا صاحب تاسو پېښه پوهېږئ چې هغه عبادتونه چې خاص الله تعالی دپاره کوو د هغې دپاره الله تعالی موږ پیدا کړي، او حقوق العباد د بندگانو چې کوم رهن سهن دی کوم معاشره کې موږ ژوند کوو، نو زموږ په یو بل باندې څه پرایز وي، څه حقونه وي. د ګاونډي په ګاونډي، د رشتہ دار په رشتہ دار، د غریب په مالدار، د مالدار په غریب، دغه رنګې معاشره کې د هر چا په یو بل باندې ذمہ داري یعنی وي، دغه پوره کول چې دینو په هغه باندې پرز وي. زموږ دا حق دی چې مولانا صاحب په تکلیف کې دی چې دوی سره ودرېږو، په دې تکلیف کې کور سره نه ودرېږو. قیامت په ورځ به زموږ نه الله تعالی تپوس کوي چې ستاسو معاشره کې یو داسې انسان و چې هغه ټول عمر د دین خدمت کړی، خو چې کله د هغه باندې تنگ دستی راغله، کله په هغه سخته راغله، نو تاسو چیرته وئ؟ تاسو ته بیا مخ خواړو. زما په خیال کې بیا زموږ نه دا تپوس کېږي، زموږ سره جواب نه وي. نو نن زموږ سره موقع ده چې مولانا صاحب سره ودرېږو په دې تکلیف کې، د دوی په دې دوک درد کې. دغه رنګ نور داسې په دې سیمه کې ډېر شی خلق شته، ډېر شی خاندانونه شته چې هغوی مکمل د الله تعالی په اسره باندې پاتې دي، بل څه وس د څه او بل څه درک چې دونه هغوی نه لري. نو که تاسو داسې قسمه خلقو سره تعاون کول غواړئ، مالي تعاون کوئ، تاسو راځئ د دوی سره ملاویږي، هم راتلی شئ، تاسو موږ را رسو د دوی ځای ته، تاسو به یې دوی سره ملاقات کوئ، هغې نه پس به بیا تاسو فیصله کوئ. څه قسمه ستاسو تعاون وي، په سکرین باندې تاسو زموږ نمبر ښکاري، په دې باندې تاسو پیغام ټی وی د ټیم سره رابطه کولی شئ. ستاسو دغه تعاون، ستاسو دغه مرستې به موږ داسې قسمه خلقو ته چې را رسو. د مرستې پروګرام د بل اپیسوډ پوری خپل کوربا وحید خان ته اجازه ورکړی. د الله پامان. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.